دلته کې زموږ سره ډېره زیاته درنه خوږه زموږ مورکۍ خورکۍ ناسته ده ملګرو زموږ پښتونخوا یو جرګه چې کوم ده دا زموږ یوازې د جوانانو لپاره نه دا زموږ د خویندو میندو لپاره هم ده هر کله چې الله دې نه کړي الله دې نه کړي الله دې بیا هم نه کړي هر کله چې په داسې یو ډګر باندې داسې یو مسلې مسایل څه کشالې مشکلات دې ته راځي انشاءالله زموږ سټرګل زموږ قدم هر یو شي چې کوم دی زموږ پوره کورپوریشن وي سره زه په شاټ الفاظو کې بي بي سلطانه کوم چې چیرپرسن د جوائنټ هیلث کوارډینیشن کونسل سره تعلق ساتي هغې ته خاص کوم چې راشي تاسو ته مخاطب شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه سلطانیا خپلو خوږو درنو وروڼو ته مخاطب یم د دې پېښور د سیمې سره تعلق لرم او د دې یوت جرګې شکریا ادا کوم چې دې پلیټفارم کې مالا مقرره کړه چې زه هم د خپلو خیالاتو اظهار وکړم تاسو یوت جرګې تاسو په ډېر غټ چې کوم تاسو انیشیټیو واخلئ چې کوم د ډرګز د حوالې سره دي دا ډېر غټه مسله ده او د دې مسلې حل چې دی دا ډېر زیات آسان دی مونږ که چېرې تاسو وګورئ په پاکستان کې مختلف قانونونه دي لارډ میکالې جدا قانون جوړ کړی دی د پاکستان آئین جدا دی په کورټ ته چې لاړ شي هلته یو کریمینل پروسیجر کورټ دی یو پاکستان پینل کورټ دی مونږ چې څو پورې مونږ او تاسو په دې کې خپل رول نه ادا کړی مونږ خپل راتلونکي تاسو ته ښه پته ده چې په پاکستان کې یوت چې کوم دی جوان چې کوم دی هغه 60% دی زموږ مشران وایي چې کله تاسو جومات ته لاړ شئ او شاته د ماشومانو د ځوانانو د چغو اواز وانورئ د لوبو اواز وانورئ نو وایي پوه شئ چې زموږ راتلونکي نسلونه چې دي هغه په خطره کې دي دلته مونږ معاشرې ته یا ډرګز والا ته چې کوم ډرګز ته فروغ ورکوي مونږ هغې ولې بلیم کوو په دې معاشره کې چې څوک هم د دې خرابۍ مخه دي په هغې کې زموږ د مور رول ادا کوي د پلار رول دلته زموږ پلار د بچي سره دومره فاصلې ساتلي دي موږ مور د بچي سره فاصلې ساتلي دي موږ ډسکریمینیشن کوو هلک ته په یو نظر ګورو جنۍ ته په بل نظر ګورو نو موږ دا ټولې خبرې چې دي زه راتلونکي چې کوم زموږ اوس موجوده ینګ ټول دی زما هغې ته بي بي سلطان یا هغې ته دا خواست کوي چې ځان دې آیډنټیفای کړي چې څو پورې دې یا که هغه ځان نشي آیډنټیفای کولی نو مور پلار دا ریسپانسیبلیټي دی چې هغې ته آیډنټیفیکیشن وکړي چې بچې ستا څومره عمر دی ستا څومره عمر تېر شو دلته خو بدقسمتي دا ده زما ینګ ټول چې دی هغه جنازې له نه ځي تاسو ټول دا خبره خو اډمټ کوئ که نه او بدقسمتۍ نه چې زما جوان زما رور زما پلار یا زما ګاونډي تاسو ټول زما رونه یې ګورئ صرف زما پلار نه دی تاسو هم د دې معاشرې موږ شکر ادا کوو چې موږ په خوشقسمتۍ سره موږ د دې سیمې سره د دې خاورې سره چې د کلمې په نوم باندې دا ملک جوړ دی چې وایي لا اله الا الله محمد رسول الله او دا واحد دویم ملک دی چې یو مدینه ده چې د اسلام په نوم جوړه ده او بل دا پاکستان دی خو موږ خپل چې کوم دي که نه موږ د رایټ ټریک نه اوټ یو موږ په خپل رایټ سیمټ باندې موږ ځان نه پېژنو زه دا وایم چې موږ پکار دي چې موږ خپل وروڼو ته خپل راتلونکي نسلونو ته موږ ورته وایو چې جنازې له ځي خو موږ بدقسمتۍ نه چې زموږ وروڼه جنازې له ځي والله چاله د جنازې نیت هم نه ورځي ښه موږ لمونځ کوو لمونځ په انګلیش کې وایي که نه چې وایي اټس کمیونیکیشن ان بټوین پرسن ان الله دا کمیونیکیشن دی رابطه ده چې د انسان او د الله په منځ کې ده خو موږ له د لمونځ مطلب نه راځي نو موږ له پکار دی چې موږ خپل ځان پېژنو موږ خپله قبله درسته کړو موږ به یو بل ولې پلیټ کوو نو موږ نن دا عهد کوو چې زما ضروري نه چې ما ته به یو پلیټفارم میلاو شي ما ته که زه په لاره ځم ما له پکار دی چې داسې دا زموږ کوم وروڼه دي موږ د هغې آیډنټیفیکیشن وکړو موږ هغې ته بل خوا ته یې نږدې کړم زه هغه رور چې کوم په آیس کې مبتلا دی ما چېرته د هغه خوا ته نږدې کړی که زه مور یم پکار دی چې زه خپل بچې خوا ته نږدې کړم چې بچې تا ته څه تکلیف دی که پلار وي پلار له پکار دی چې بچې خوا ته نږدې کړي چې ده ته څه تکلیف دی او یقینا درته زه وایم چې څو پورې موږ په اهدنا الصراط المستقیم باندې په صحیح لار نه روان شي اول موږ ټول له دا پکار دي چې موږ دې کې د لمونځ اویرنس راولو د جنازې بل دا موږ خپلو وروڼو ته پکار دي چې موږ وایو چې جومات او اجرا وپېژنه اجرې کې به موږ خپلو ته وایي چې تاسو اجره کې کښېني مشر به سر ته کښېني تاسو پیاړمې ته کښېني د هغې وجه څه وه چې دې د خپل راتلونکي مشرانو نه زده کړي خو زموږ ګڼ ټول په فیسبوک کې اخته دي خپل ټول وخت چې کوم دی هغه فیسبوک دی
او موږ نیگیټیو پروپاګاندا ډېرې زیاتې کوو. پکار ده چې موږ نیگیټیو پروپاګاندا نه کوو او موږ ښه چې څه صحیح زده کړه کوو. پکار ده چې هغه موږ مخکې دغه کړو پرووایډ فارورډ کړو. نو انشاءالله تعالی که موږ د ځان سره دا عهد وکړو چې زموږ باقي څومره عمر تېر شو او باقي وایي تاسو کتلي دي دا مار چې کله سوړي ته ننوځي نو دی ځان نیغ کړي. موږ په بدقسمتۍ موږ حج چې کوو هغه هم په شپېتو کالو کې کوو چې پای زه د عبادت قابل یم. نو موږ دا ټولې خبرې چې دي دا اویرنس پکار دی. په دې زموږ د ټولو پیسې نه ځي خو موږ له پکار دي که زه مور یم ما له پکار دي چې زه رول ماډل جوړه شم. که تاسو پلاران یې تاسو وروڼه یې نو تاسو هغه ټول ډسکریمینیشن ختم کړئ. او زما د الله سره زما د الله نه دا یقین دی چې کله موږ په رایټ ټریک شو نو انشاءالله تعالی دا ملک په ترقي کوي دا مذهب په ترقي کوي دا پښتانه په ترقي کوي او دوی به هغه خپل چې کوم تېر شوي چې کوم زموږ تاریخ دی هغه تاریخ تاسو ته پته ده خیبر جنګ چا ګټلی دی پښتنو ګټلی دی. د پښتنو چې کوم اصلي مقام دی موږ د هغه مسلې د خپل هغه چې کوم میشن دی موږ د هغې نه دې طرف ته شوي یو. موږ په کاپي پیسټ پسې شروع شوي یو. په ادارو کې یو قانون په عدالتونو کې بل قانون. نو موږ له پکار دی چې قرآن مجید دومره نه دی. قرآن مجید دا یونیورسل بک دی او دا قرآن مجید موږ تلاوت لپاره یوز کوو حالانکې هغه یو مضمون دی هغې کې تا ته د ژوند طریقې ښیي. نو انشاءالله تعالی زه ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو زه واورېدم او که زما نه څه غلطي شوي نو معافي غواړم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.